اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله اهله والصلاه والسلام على اهلها. اما بعد، نن 15 رمضان المبارک شب ولادت امام حسن مصطفی علیہ السلام دے دوستو لپاره د کریم اهل بیت مولا امام حسن مصطفی علیہ السلام دې ولادت حواله سره سفر ایران کې ډېر بهترین پروګرام کیږي. و کریم اهل بیت امام حسن مصطفی کمال دغه دې مولا امام حسن مصطفی سخاوت باندې ډېر مشهور وو. دوه اور کم از کم سدی دی ټوله کور درې اور نیم کور دی خدای یار کی خرچ کړی و. امام حسن مصطفی هغه مولا امام حسن دی چې دی کور نشو خلیل اوس نه دی لور. نن تاسو پاته دی چې دا کوم دسترخوان امام حسن مصطفی ولی ملګری دی علی حیدر سره د ملګری هزار محلی سره تعلق لري. و سره ای دوی کوم هیلپرز دی مددګاری دی سکل علاوه دی کوم دوستان یارانی دی دوی ټوله خپل اپنی مدد آپ کی تحت سدے لکه نن مړی کوم پروګرام شو هغه نه هټ کر دوی خپل پیسو سره څه دی دا سوچ ویرغلالو چې یاره مثلا هم خوشحالی په کور دې منو شي و هم امام حسن مصطفی په نامې مو دسترخوان دی کریم اهل بیت مکه نور تاغ شي هغه حوالې صاحب نمدت آپ کی تحت څه دی د کیک یو مثلا پټاخې واخیاره دې لپاره چې هغه خوشحالی ماحول اوسه جوړ شي مو دوی دسترخوان امام حسن مصطفی ټولو عراقینو ته ویلکم خوش همدید و دوی ته څه دی دا دعا کوو چې خدای امام حسن مصطفی نه محروم وګرځوي واقعاً داسې عظیم خدمات څه دی کوم شروع کړی دی څه دغه افطاره وکړي هغه کسان څه مسافرین دلدارو شي هغه داسې دی امام حسن مصطفی دسترخوان خالي نه بسي کې و هغه سره سره کومي مو هسپتال کې بیماران کلونه راشي هغوی ته څه دی نه رژمات پروګرام نه پړشمي هغه پروګرام دوی ارینج کوي پړشمي ټیما مړی ته وړي رژمات باندې او ته وړي زه بیا یورې دعا کوم آسمان لاندې ولاړو خدای امام حسن مصطفی له خاطره دوی مو د ځوانانو محفوظ وساتي دوی جوړه مشکلات آسان وګرځوله دوی تر انکی روزه او کې نور څه دی اضافه وکړل خدای شو ته محتاج ما وګرځوله دا د سرخان روز او زود څه دی تر کې سره روبرو وګرځوله بیمارانو ته صحت پوری نصیب کړي مسافرانو سفر به خطر کې امام حسن مصطفی له خاطره جمله مو مسافرین چې پر مور باندې دي عالمي وبانې محفوظ وساتي امين یا رب العالمین امام زمان دعا کو مل کر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم قل لوليك الحجة شيخ الإسلام صلواتك عليه وعلى اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.